اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو کتونکو تاسو ګورئ اباسین ټي وي. زیم تاسو قربو زمانم اکبر سید اور پیرمبو دی. نن زه تاسو ته داسې یو شخصیت سره ملومه چې هغه د نوم محتاج نه دی او ټول عمر د پاره به د بل د پاره ګرځېدو که بیماري به د چا وای او د خلکو د پاره به منډه تړله واله. نن هغه شخصیت نن په خپل بیماری کې داسې مبتلا دی زه تاسو ته نشم ویلی. موږ به د هغه سره خبرې کوو او د هغه نه به یې څو تپوسونه کوو. ګرانو کتونکو زموږ سره اوسئ. رینبو کار خو ټول ته پته چې موږ تکو کار کوو خو بس انسان دی او ډېر یاران دوستان ته دا هم ښه پته ده چې ښه خو تېر کړی دی چاته اوس دا نه شو ویلی چې یاره یو 10 روپۍ راکړه یا 100 روپۍ راکړه. لکه اوس که زه چاته وي خلک پوهېږي دی ډینګ کوي. حقیقت دی چې دې وخت کې به ما باندې ډېر تکلیف دی. اوس یې د انسان نه غواړم، زه نه خپل الله نه غواړم. الله نه باندې راته بیمار راوستله. رینبو ژاړم په دې چې زړه مې ډک دی. کور ته کرایه دی، خرچې دي، ټسټونه دي، 800 روپو دوايانې راوړو. پلار نشته، ورور نشته دی، مور نشته، سره کټوړې سړي ته څوک وي؟ سړی ویل که دا زوی د هغه ماشوم زوی نه عمر نه دی. بس یاره موږ به څه ووایو؟ بس الله راوستله په دې حالاتو مې شکر دی. دا خپل مې خرابه شوه تقریبا دې نه ما 5 میاشتې کټو خوړو. د هغې نه پس بیا مې سینه خرابه شوه. سینه خدای باغه کړه نو بیا ما له دونه ستنې وارې چې زما له وجود ټول پړسېدلی دی. نو زه پړسو ورو ورو خدای باغ ښه کوي. خو مطلب دا چې په هر ځای باندې خرچې کېږي چې سر نه وي علاج به څه کوې. بس ما ته پته ده چې دا خلک پوهېږي ایکټینګ کوي. دې وخت کې زه ایکټینګ نه کوم. دې وخت کې دا حقیقت ده چې زه ټیک نه یم، بیمار یم. نو زه خپل ګرانو کتونکو ته وایم چې د ده نمبر د ده هر څه به موږ تاسو ته په دې سکرین باندې وکړو. موږ سره نو د ده سره رابطه وساتئ. یو نیم لا خواشه وي هغه پر بیمارۍ دوړه کړي. دې کې مثال خلکو نه قرض هم کړي. ډېر خلک راته وایي دا تاسو د فنکاران د پیسې راوتي. مې فنکاران پیسې چېرته راوتي؟ که راوتي هغه مخ ملازو ولا خلکو له ورکوي. کم فنکار چې دی د چا حاجت دی هغه له نه ورکوي. زه به که نه زه خو د ټولو زیات کوشش زما دا دی زموږ په سوات کې څونه فنکاران دي. یو فنکار ته اوس پورې د حکومت طرف نه 1 روپۍ نه میلاو شي. دا د MNA دا ټول مشران دي دا زموږ سره دا زیاتی کوي نه. کم یو کس زموږ سپورټ کړی. په مردان کې ګوره اکټران دونه نشته دی خو د هغې مشر داسې زورور دی چې هغه ټول ته پیسې میلاویږي. په پېښور کې پیسې میلاویږي. زموږ سواتیانو ما تر اوسه یو سواتي یو اکټر ولې زموږ وخت نه کېږي ښه دور یې تېر کړی دی. په دې وجه موږ چاته دا وایو نه چې یاره بیمار یو یاره د پیسې راکړه یا دا راکړه. موږ دا به څه وایو؟ پرېږده الټه راپورې دا خلک خاندي. نو ځکه ما دا انټرویو ورکول نه وایي څه به احساس د بل د اوښکې وکړي چا چې په ژوند باندې ژړېدلی نه وي. چې سړی په خپله وژاړي ناصر د بل احساس وي. ګرانو کتونکو تاسو د عثمان غني
دا زخمونه ولیدل کم چې دا زموږ کیمرمین وښود ګرانو کتونکو بیماري دي الله پاک هیڅ چا نه راولي ځکه دا ډېر سخت دغه دی ګرانو کتونکو د ده کمې ستنې چې ده والې وې کم دغه ول دومره ستنې ده والې وې چې د هغې ګرمایش ټول ورته دغه شی دی اوس د دا مسله چې ده هغه ټوله څه غټه مسله څه مسله پټه ده هر نه جوړه شي ده اوس هغې باندې د هغې د لاسه دی لکه ګرځېدی غریب هم نه شي چې د اوس سره تم د درې سلو میاشتو کرے شاټ ته ما سره نور غم نه او زموږ هغه نیک نه دی ډېر پټ سترګې دی هغه اکثر ډېر ګډې وډې خبرې کوي کډه به درته وکړم او کډه به ما صرف دغه نه دغه وي خو هغه خو دې پېرې چې راغی نو څه ونه کړو مالي والو ته هم وایي چې هلک ګوره سړی بیمار دی وږی خوی به نه کوي نو بس دغه حالت دی ریمبو نه پرې کې خلک پوهېږي څه ماشومان نه دي زمونږ په دې سواد کې چې الحمدلله مالدار خلک به کې ډېر زیات دی زمونږ د دې ملګري سره امداد وکړي الله پاک به تاسو دې اجر درکړي ایم پی ایس صاحب ته هم دا وایم فضلي حکیم ته چې زمونږ عثمان غني نن سبا تاسو ښه پېژنئ حالات د هغه ډېر زیات دغه دي نو تاسو هم د هغه په سرکاري توګه که په خپل دغه نو د هغه سره مطلب ده چې مرسته وکړئ ګرانو کتونکو زه ستاسو نه اجازت غواړم